تصل دوا تصل دوا كما جرابي ني ديتا سپورت مالو سپورت مالو تو اي در کې خلک مزه کوي سابا خونه وای کېل گئی جمعاتونو ته زی پکرونو کې ګرځي ته دلته لنډې ته ولاړې نو بس غریبی د څه کې د څنګه غریبی دا نو بس غریبی د څه به دا په خانه غریبی وکړي حکومت په قیمت تلاله دا یو درې سو نه جی اره نه بس ته دې نو چې کېستای صحیح تنظیم شل کڅنګ چې پنجاب ته راغلي خل رالي چې دلته وې کنه مونږ به خیسه خیسه سکولونه ویل خبر چې تیر ګشاړي رانه ساش سبب جرابو د پیسو سم سوچ چې قرض وکړه خو خو خر واندې شکر په هر خالي ستل بکار دي او شکر ده خو خوشاله یو سلام علیکم وعلیکم السلام څنګه بچی خیر خیر دي سنم دې ده ذکر بچی را کم ځای د باجاول باجاول یې سونه عمر دي تقریبا یو 14 کال خو بمي 14 کال بدی 14 کال عمر کې خلک مزه کوي سابا خونه وای کېل گئی جمعاتونو ته زی پکرونو کې ګرځي ته دلته لنډې ته ولاړې نو بس غریبی د څه کې د څنګه غریبی ده بس غریبی د څه به دا په خانه غریبی وکړي حکومت کې دا غریبی راغله دی حکومت کې را دی حکومت کې دا د دې حکومت د مخ کې حساب کوایم ا کم ځای کې حساب کوایم با جاول سویم کې حساب کوایم په دریم کې دریم کې حساب کوایم دریم نه پاس دې حساب پرې خو لنډه خرڅه وسو ا دا چا دا مشوره در کړو ته لنډه خرڅه یي چا هم نه در اکلې تر سم دا جرابې په 100 روپے ورګم دا په سل دوا سل دوا دا کوم جرابې نه دیتا سپورت مالو سپورت مالو تو اي د دې دادو نه مضبوط وي کنه وي اه صحیح مضبوطي گزاره کوي او دا پسو باندې ورګي پسل درې هغه پسو ورګي هغه پسل دوا هغه پسل باندې دوا هغه کوم جرابې دي دا کوم دي دغه خې جرابې دي دا لکه دغه دی الکا دي الکا دي دا په کار ته په 40 ورکول دي په 50 ورکول خو دوه په یو بس دغه خلک په 70 خرڅې دغه مس په 50 ورکوم دغه دوه 50 باندې ورکې دا ولې دي مر کم عمر کې کم افر ورکړه نو والله نو په تن لګه غریبي ده نو بس څه کې شته وې چې غټ شي څه بګې بس سکول ته کې نم دی نه بیرته دی نه په سکول ته کې اه سکول ته پیسې به ته کې وګټې چې بیرته په سکول ته کې اه ا عوام ته څه پیغام ورکړي چې په دې کم عمرای کې تراغله دلته په پنجاب کې جرابې خرڅه دا پیغام ورته ورکوم چې سکول دی ټول سکول دی وای بډاګان دې سکول وای نه نه بډاګان دی نه وای ماشومان ماشومان بډاګان ته دی وای چې په وړو دی سکول وای بډاګان ته چې په وړو دی سکول وای ته موږ ته سکول کې څه دغه ټیبل براته کوم پاړای چې کوم دا نات براته وې غانا براته وې سب براته وې هیڅ هم نه راځي هیڅ هم نه درسي نه دا ولي پته نه د دریم کوم کتاب کې څه سبق درته یاد یا غره ته وې نه دی راځي هغه نه یاد نه رانه ارشه څه دار څه ير کړو دا رن دی ار څه ير کړو دې دندار څه ير کړو دې کبال دندار څه ير کړو ډیر غریبي ده کنه ډیر غریبي ځا الله دې استعمال شي مهرباني زه سم السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه ګلاب خان شکر د الحمدلله خو سلام دې محمد وقار وقار صاحب کوم ځای زه سواد سواد جی سخر سینل دا لند ما خرص سس دې بده لند اجو په دې کې به جاکټ دې لګي وخه جاکټ مونږ ته کنه قیمت نه راته وایا کوالټي راته وایا نه تنه 300 روپے قیمت تلا دا 300 نه جی ک ګران علی ک ارزان علی ک خال ک خوش نه نه خیر جو جو وخه جو دا دا به 300 روپے ریټ دې مارکیټ کې داسې یو کا ساخلي مارکیټ کې به دا پسو مارکیټ کې به دا 5-600 روپے پورې به چې نه چاغلی چې واغ وسل دام ساده جی دام زما ده جی مارکیټ کې ډېر ګران ډېر ښه کنډیشن کې داسې ده مارکیټ کې ارزان نه مارکیټ کې دا ګران دي مارکیټ کې ګران مونږ لنډه مال کې خرڅو ارزان ورکو دا تاسو ولې ارزان ورکو وي سو اجازه ما دا زړه شو وي دې په وجه کوم ملک نوي دا د پاکستان د ټول دا ژوندو خلکو دي کړه مړو خلکو دي دا ژوندو دي مړو نه دي مړو نه دي کنه مړو والا خلا اړي وس مړو په کسه کړل چې کاله کې ته واسي دلته راوړي کنه نه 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 دي ژوند دي ته مړو والا سر په یو په کې راوځي دي چې بونو کې کنه روپې دې کې نه وځي دا و څه وځي اوس پاته نشته چې څه وځي دي څه پیغام کو ورکه پښتنو ته بس سلام ورکو ټول خپل طرف نه بس مهرباني یار جزاک الله السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه جی خیر خیر د برابر دې ته نه خیر بس نوم نه زما حسین نامه ده حسین صاحب کم ځای زدا باجاور سره تعلق ساتم باجاور سره تعلق ساتي دلته څه کې پندای کی بس الله راغلی سو مزوري ته راغلی سونو ها کار عمر بدی زما بس 16 17 سال عمر دی 16 17 ها کار خود دیر شو بس کې یار دې کار مونږ زړه کړی سونو دا ذلیل کار دی ذلیل کار دی ها دې کړه واده ملانه دې کړه سټوډنټ یم سټوډنټ سویم سټوډنټ
بس سیکنڈ ایئر کے بس وسیم فرسٹ ایئر میں پاس ماشو میں یار بس سبا کے یار نو غریبی خراب کو اسکول دے پرے خیر دل تراغ لے بس ولا دغم کلے پیپر ایم ورک کلی دی وس می ایڈمیشن کلی دی ہاں بس دغ ایڈمیشن کڑا باجوڑ کے باجوڑ کالج کا نوا گئی بس گری کڑا پ آرٹس کے آرٹس کے ایڈمیشن کڑا جرابی رس سکس مریداز ڈیر دا افسوس نہ کھوندے کی خبر نہ دجی یو کس تعلیم ہم کو ساتھ ساتھ راضی دل تک اب مداغ کے لنڈا بازار کے چکم دے جرابی ہم خرسے بس سبا کے یار با جوڑ دے غریبانان خلق دی منگ دا غربت دا وجے دل تر دا غریبی دا وجے خل درا لے منگ دا سہولت نشتا دے سرکاری چ منگ تا دا غو کی منگا کالج تلا کوی سی خل درا لے نہ بس تا دے نہ چ کے استے صحیح انتظام چھ لگا سنگ چ دے پنجاب تر اگلے خل درا لے چ دال تا وے کنا منگ خے سخے سکولوں نہ ویل برابر پدا سے جرابو باندې پدا سے داغه باندې سه کول دلدم جرابو منګ به سه کول ما خلا پرې د ورکوټ کوټي ما شومان دي شاپرې خرڅې د دې د وجه د غریبۍ د وجه الته غربت ډېر سوال و سبا کې یار ما جوړ کې یو کس راغل ول ما بچا خرڅاو ول زداګه جوړ شو مسن مو ته وای ایم پی ای جوړ شو مکه مینه جوړ شو ګل ظفر سه بو هغه بدلتا هغه تعلیم کله وو پهلا خلا کبه به دی پول سره یو ټل هغه کې به داګه کولو دی پول سره اها هغه کې به بروالا ولګا بے یار عمران خان پلٹی پہ سپورٹ کرو یار ترقی ہوا میں نے جو ایم پی اے نے ایم این اے دے دا جرابے تا سر کم قسم دی س چائنا دی پاکستان دی کابل دی افغان دی کم جراب ولا چائنا ہو بگی من پیسم سا گال نہ دیا خاص سے تولے پیسلا بات ہے پاکستان ائی آ زگا جے چائنا گرانی جگہ پر نقد روپو کی گے من گڑیر ادار اگس دام بو ادار اگس سو باندې بس دیکھیے مختلف ریٹوں نے کہنا 280 بگے درزن شاپ 250 بگے درزن شاپ 300 بگے درزن شاپ خیل را لے دغه حساب سانه خیری کا چائنا کی جرابی نہ خی جرابی او خغه گرانی دغه په نقد ملاوی کی موږ سره نقد روپای نشتا ها تقریبا 100 پکار نقد خود خدای بلا پکار دی 50 60 لاکھ روپے چي صحیح ز چین مال راولے شي ساو کا دو جوړی او دیکھے جدا کم دی دا دا چ کم دا وڑیم پاو 100 کی دو دا و گھٹیم سلو دو ورکوا سو ډیره سختی کوي دریم پکې ستو ورکو مونږ راشه وسبا کې خرچه پر استل پکار تقریبا بچ بس په 25 په بګه جوړه شه په 20 هم پکې شته دی په 30 هم پکې شته دی ها سو پیغام کو ورکې پښتنو ته ورکې یا داسې نور سټوډنټانو ته یا چاته بس وند سټوډنټانو ته مې دا خوازه بشه مهنت دی کوي خپل خواري دی کوي په کلی کې لکه مزورې ته غاړه نګدي چې مزورې ته چام غاړه کې شاله به ته جوړيږي خل دراله منګ په خپل لاړ شو ولته یو څټکه مکه یاد کړو دوه درې مې کالج ته لاړ شو چې بیت دل درا شو شپږ مې چې تیر غشاړي رانه ساش سبه جورابو د پیسو سم سوچ چې قرض به کله ختمي روپۍ به کله ګټو خل رااله دا به خرچيږي نن به کاری نه وي ټول دا سوچ نو ټول سټډنټانو زما دا خواس دي چې بس کو غریبي او کورڅي لکه سبق باندې نظر برقرار وسات خپل اه مهرباني ټانک یو مهرباني وعليكم السلام څنګه روزانه خیر د جستاس دوه د شکر دي سلام محمد شهاب تاسو زکم زه د پیخور ما پیخور کې زکم زه پیخور کې 400 ما 400 او پیخور خو ډېر لري لري تاسو 400 والا همیشه پیخور ولي یاد وای دا بس چې پنجاب دراشي بیا په پیخور یاد یې کنه ها څه څه در سره دی جیکټ دې را سره د وړو مختلف سایزونه دي دا پکې وړو کې سایز دی ټول وړو کې سایز پکې دا ټول نو وړو کې دی بیا پکې دا له غټ سایز دی او سال سات وای نه قیمتونه بس ټول یو ریټ 400 روپے دی خو نه وی دی کنه او دا پکې بل غټ سایز دی وړو کې اخلي کا غټ اخلي خو بس 50 او 400 روپے او د سکول د پاره وړي زیات خلک دا او جی او سکول د پاره استعمال دا ګرم یو یخ پوي خه ګرم دي سر بس لاندې وته خمزیدار دغه لګیدل استر خه ګرم دي دا وخت دلته دا وخت خه ګرم یي چیک کړو دا شیو ته لګیدل خه ډیر که علاهونه دي گزاره حال دي درمیان را حال دي او درمیانه دي او دا غټ چې در سره دي دا کوم دا غټ 800 روپے کې ورکاو 800 باندې ها دا لګ بیکار کپڑا کې دي کنه د دې د واجی دا خه کپڑا کې بده پسو خه کپڑا کې د دې 2200 2500 پورې 2000 پورې موږ سره مال شته پروت دي د دې کې هم لګولای کبل ځکه غلا نه دا خو صرف نن د میلا دا کنه د جمعې ورځ دا او بیا پام راز باندې الته پوارا چوک د سی ګرځو کنه ګرځي کې دکان نه دکان نه د سی بغاړی باندې خرڅو مال څنګه ژوند تیرې کې پنجاب کې مخ کې د عمران خان صاحب حکومت کې څنګه ژوند وس شباز شریف صاحب حکومت کې والله ژوند خو خر روان دي شکر په هر حال استل بکار دي او شکر دې خو خوشاله وو خدای مړه بس ټیم پاس کیږي شکر دې روغ صورت ژوند خوي او روغ صورت چی بس په دې غاړې نه وي عدالتونه نه وي عدالتونه هیڅ پښتنه ته پیغام ورکول غواړي بس هیڅ پیغام نه ورکوم بس ډیر مهربان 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 جی